رحمان الرحیم راځو نن نه در سمنګه په مایکروسافت ورډ پروگرام کې ویو دی او ویو کې لري سمپل خبرې دي زه تاسو ته لږ تشریح کوم او نن خبره مثال په دې کې موږ سره ویوز دا شو زوم وینډو مایکرو کومګه فار ایگزامپل یو لیکنه وکړه کدا زما لیکنه شو او دا آغی لیکنی مطابق میں یو سو پرگراف لیکنہ ہم وکڑا دا لیکنی ما وکڑی یو پرگراف نا بلکہ زیادت لیکنی من کو او دا دی لیکن نا رست بیا ما دا دی لیکن لگ کپیو آگست دا لیکن لگ زیادتش بیموریکل پر اگزیمپل دلت میں یو ڈیٹل ہو لیکلو پاکستان او داغه مطابق میں هم یو سو پرگراف لیکنه وکړه دا سره کوم د پر ولک سای زید کو یا آل کنټرول 1 سره بده تا هډینګ 1 فارمیټ ور تاسو په دې باندې چې کوم کوم ټایټل تای سره دینو د پر آل کنټرول 1 سره دې ته هډینګ 1 فارمیټ ورکړي من سره بډې لیکنی وی دا زمون لیکنه شوی بیم پر اگزامپل اولی کلا انڈیا او دا اغینا پس می دا دید پارا دا سلیکشن واقعستو بیا می دیتا هیڈنگ ون فارمیٹ ورکلو اغینا دی می دا دی پا بارا کی یو سو پر گرا پا لیکن وکرا منگا مختلف قسم ویوز لرو پا دی ورڈ پرگرام کی چھے لومنانی ویوز آغی تا پرنٹ لے اوٹوائی دا پرنٹ لیوڈ نا مطلب دا دے چھے تا یو لیکن او کا آغا مونگتا او خایا چھے پا کم شکل با پرنٹ کی گی پرنٹ آوٹ با دا دی سنگ گئی دا وارا کی نو گو رکلا چھے تاسو پا دی کی دا زومن سل پیسا دا وکے او دا اگر نورست تاسی بیا غواری چھے او گو رچ دا لیکن پرنٹ نو سنگ چھے تا استحکاری پام دی شکل با پرنٹ کی گی دل دچ سنگ اخکار کی گی امدہ آشان ببرین کی نو پرنٹ لے اوڈ کیوں ہو بھی دارا چھ تا سو لکنا دا پرنٹ پر شکل کا تیشی دوائن دا چھ اخپلا لکنا کولے شی دلتا لکنا کولے شی اگی تا فارمیٹ ور کولے شی یعنی ٹول ایڈیٹنگ او تغیرات پا دے پرنٹ لے اوڈ کی حکمانگوی چھر دا لکنا شوی دا ہو زغوارم چھ دا کتاب ورو علما یو نه پر پورت کی کتاب لیکلی وی یا چپٹر وی تا غلولی ناغیر پر و تاسی پا دی ریڈ موڈ بانے کلیک کوئی دی ریڈ موڈ نو مطلب داری چی دا بوک رالو او دا منگا لولو پا دی کدا لیکنی دی ماس را دا کمی چخ کارکی گی نو دلستلو دا پر اصانه طریقه دا سید چی دا او پا لیکلو کی بیا یو کار داری چی پا دیزی که تاسو تغیرات نشه را دل دا اس قسم ایڈیٹنگ او تغیرات نرازی نبا کلکن زیادی گیا انہا ڈیٹی گیا انلی منکوری شو دا صرف ولو ولو خلاص دا آمی لستنو دا پارا با بیادا طریقہ استعمال ہو خب دیکھ منگ سرا ویو کی تاسیو گوری ایڈیٹ ڈاکومنٹ دی نویگیشن پین دی شو ڈاکومنٹ دی کالم ویٹ دی ایڈیٹ ڈاکومنٹ نا مطلب دا چھ بیر تا پرنٹ لے اوٹ پلار شا او نویگیشن پین سے توائی نویگیشن پین دی توائی چکلتا سی دی بانے کلک کی او دی کی ہیڈنگز موجود بھی ابا سی دی خواگو رہا ہم ہیڈنگز لکہ منگا ورکڑیو پاکستان تا انڈیا تا یا افغانستان تا نو تو دی ہیڈنگ پاستوانی دی تطلیمش یا یو لغت سرچ کے یا کمی ورکی تا زی ڈارک کماغی ورکی تا دی مریشی یو لغت سرچ کی مثال تا پا دی کی پروائیڈز پا نامانی لغت سرچ کم نو دی ہائلائٹ کی پا دی کی مشتا پا دی کی مشتا پا دی کی مشتا دی اتش پی تو لغت دی وائی پروائیڈز بس ایش نو دا نویگیشن دی پار استعمالی گی چی کلمنگا سرچنگ کول غارو
او پدی کی کمین نہ مطلب دار کہ ز پدی لکھن کی اس کمنٹ ڈولی کما راش میں ریویو تا نیو کمنٹ میں کلک کما دا زما کمنٹ شو محمد چھ ورا کی ری بلا ورا کی رازم رازم دی سکی نیو کمنٹ میں کلک کر دا کمنٹ امدا شان بل سے کم ز رازما نیو کمنٹ میں کلک کما دا زما کمنٹ آئند کی ریپورٹ کی ودا کمنٹ سنگ گو رہی تاسو بشو کمنٹ مانے کلک کئی کما ساہا کی یا پا کما ورہ کا کچھ کمنٹ دی بری سنگ کی شو کی گی دا سرا سگو روالے کا پدی کی بتا سر دی سنگ کی دی شو کی نو پہارا ورہ کی دا کمنٹ ساہا من سرشتا او پا کما ورہ کا کچھ کمنٹ پینو پا ماغ ورہ کی بری من تدی شو کئی مو لیکن منگا زینو ورکو کی کمنٹ آخستی و نور طول ورکو کی نو دا کمنٹس تی آغا ورکی چی کمنٹ پکی لکل شوی دی آغا مونتا خیلی بل گوری پدی کی شو کمنٹ منی کلک کرے با کمنٹ نخی کالم وی دیتوی نیرو نیرو داستن کی پر دو برو ہوا تا بیویش دا ورک او یا مثال تاسو ڈیفالٹ وائڈ آلی وائڈ او ڈیفالٹ ترمنس فرق نشتا دونا خاص فرق نہ لری او پیچ کلر دی توی لکہ زو میرے دی شاہ تا کلر باید داسی یا فار ایگزیمپل شاہ تا کلر باید بلیک وی نن پل کلر لیوٹ یو پیپر لیوٹ دی کم تغیرات نشورا اس دلے خدا رسی لکہ آم آورک او یو چکم دی پدی کی منگ سرا کارم لیوٹ دی کارم لیوٹ منگ دیتا وائی نو ریڈ موڈ دا آغا موڈ دی چکم یو موڈ کی منگا لکنا صرف لوستل شو خو نور وغیرہ تغیرات پکی نشو راوستلی دا دی مسئلی دی پار بچی استعمال ہوئی تاسی ریڈ موڈ دی استعمال ریڈ موڈ پرنٹیبل سنگا بس پرنٹیبل دی دا ورڈ کس لکنا دا پرنٹیبل ریڈ موڈ مینس صرف ول والے لکھنا خلاص یو ویب لے اوڈ لیکن تاسی کا پہ ویب سائٹ پہ مخ بانے لکھنا گوری ناغم پہ یو پراغ شکل باندے رازی داشن کسی پدی کی دی ویب لے اوڈ بانے کلک کما کبا دی کما سر مثال یو پیکچر یا تصویرم گورے بھی در آزم دلتا میو تصویرم مثال دا آزمہ تصویر دی دا میرا واقستو اول راب ترانم سکوئر میں کلو لگو او دا دیدہ سائز میں لکم نو پا دیکی منگ سرا ویو کی دا ویب لیوٹ دا سی لکہ دا دا انٹرنیٹ صفحے گونتی دا لکنے شو پی یعنی پا دیکی دا غورکی پتم نلگی چی غورک کم دیکی ختم شو کم دیکن یو کار پا دی ویب لیوٹ کی داری چی تبا گی تغیرات ہم راوستش لیکن نور لکنے کور گواری نور لکنم کوریش ریڈ موڈ کی نور لکھنے نہ کیا دا او دا دونے یوز کول نہ دے آؤٹنین کی بیدے سی پا دیکھم دوارا کیا غلمیٹ پتہ نہ لگی خو آؤٹنین کی دا سی چکم ہیڈنگز تا سر دی نا ہیڈنگز مطابق آگا لکھنے بیت ترا ٹولا والا ایشی رشی لکھنے بیا منگ را ٹولا والا ایشی او ویو کی ڈرافٹ ڈراپ کی بیل سی چھ لکھنے نشی راٹو رہو لے نور دا آؤٹ لائن پر شکل نو دا دونے نہیں اس کی گی دا دری افشنی یو پرنٹ لے اوٹ دیر استعمالی گی یو بل ریڈ موڈ دا منگا زیاد یوز کو استعمال ہوئے دا آگین اور اس طبیعتا سو پدی خواہ کی گو رولر دے گریڈ لائن دے نویگیشن پین دے رولر ہوتا سی پی جنے چھے رولر منگا دیتا ہوئے چھے خط کش او گریڈ لائن ہم پیجے نہیں دا گریڈ لائن دی او نویگیشن پن دا اصلا کی دا سرچنگ دا پارا چی استعمالی گی مخی مویلی ریڈ موڈ کی او دا غیر اور اس تا پدے کی زومنگ دی نو یو ورک بے سنو زوم شی 50% زوم شی یا فر ایکزیمپل 100% زوم شی یا دا اغینا علاوہ دا 200% بے زوم شی باہر دیو ہاو گوری دیو آپشنو تا پیج وید دیتا ہوئی چھ دا پیج دا دی طرف او دی طرف شو کوا
और टिक्स विद तो लिखनी दा तरफ और दा तरफ बैठ शूश और हूल पिछ दी तो मुकमल वर कमाता है। मैंने पिछ दी तो टूली वर की शूट 100% मीन्स यह वर का बैठ सिर्फ परसेंट जूम बाहर अंश वन पेज मल्टीपल पेज पेज विद ज्यादातर द 100% वाला खबर मंगा इस्तेमाल कर अंदी ने यो डुप्लीकेट अलू नो न्यू विंडो वाने क्लिक की द सेम विंडो ने डुप्लीकेट वापस आसान होदी दौर तरमंज और आवेदन भी यानी कि सुख पदे लिखने की तगरात रावली दगा तगरात ता सुकतले शी पदे नेक्स्ट डॉक्यूमेंट के हिंदी दौर तरमंज और आवेदन अरेंज आर मीन्स द्वारा गोरम दाम गोरम आगम गोरम दाम तासी कतले शी आगम तासी कतले शी अरेंज दी तमंग बिया आगे ने उस तबदी की दावज पुल पीजु गोरम यदि ने उस तबदी की स्प्लिट स्प्लिट दी तो वही लगा गोरी दिल तदरी कम पदीजे की अब स्प्लिट बने क्लिक को मम यदि पैदा दे रहे कहते तो सुधी बड़ा साहित और बस यदि पैदा मुंग सर दादा शिक्कम लिखे न मुंग सर बदी की शोकी गिरा लिखे नहीं ता सर लिखे नहीं दा लिखे ना न तो ये लंग स्क्रूलिंग के वा अगर लिखे न बने हाइड की आप लोग वाला कहने दा अमाग सेम वाला कहता पागल लिखे न हाइड की ना अब तराखिर पूरे खाई अब रिमूव स्प्लिट बने क्लिक की भी अब टूल लिखे न शो की बेच कर स्क्रूलिंग के तासी अब हाइड की दा दो विंडोगा नहीं दिला के यो दादा और बला दादा दा साइड बाय साइड संग पसंग यो खाया यो दी तरफ तबल देता خود دی ترمنز یو رابطه تم وی چی یو تدا موکی ابل پخپل موکی دی مطلب نه چی دا بل لینک پی خاما خا لینک کنی که یو بل ڈاکومنٹ بنگ آخست یو غم دسی چی یو تو سکول کی دا بل وزر خپل سکول کی نو دل تبی پدی کی آپشن دی دا سکرولنگ آپشن کله چی دا ٹیک مارک اپ تے بیا آینده کی چی یو سکول کو دا بل نہ سکول کی گین کله ٹیک مارک مولا گولو نو یو کز سکرول کوم دا خپل ڈاکومنٹ پخپل او سرا سکرول کی او کز دا یو ڈاکومنٹ اندازہ کما کما نو دیز کی تای سر ریسیٹ ونڈوز پوزیشن شتا یدی مطلب دا چې بیر دی خپل حالت ترا دا معنا ها اغه مون لینک جوړ کړه غا بیره خبره او که مثال ویو سایڈ بائی سایڈ باندې کلک کم بیا دا وزن ته شو دا به نو دا سم مسایل د پاره دا اپشن مونږ استعمال کوو سویچ فیند دی ته وی دویم ډاکومنٹ ته سی کاول ډاکومنٹ مثال دا ما سره یو ډاکومنٹ دی دا ما را به ته جوړ کړی دا خیر زبر دار ابتی والا ډاکومنٹ ختم یو نوی ڈاکومنٹ مو واخستو هغه نوی ڈاکومنٹ کې ودرېد ما خپل لیکنه وکړه زم دې ڈاکومنٹ نه هغه ته سم نه هغه ته ځي هلته لاړ شو هغه دې نه دلته راځي یو ڈاکومنٹ نه بل ڈاکومنٹ ته مونږ لګوي ډېر پار بیا دا استعمالو مونږ مایکروس دا د ډېر یو غټ ټاپک دی دا په ورټ کې دا تشریح کول د دې ضروري نه دي په اکسل کې ورته دی بار کې ستا ستا یو څه خبرې وکما مایکروس او په اکسس کې بیا مایکروس یو ځان ته غټ ټاپک دلته مایکروس د دې لپاره استعمالي کې لکه زه ورته ستو اگزامپل درکم منګه یو کار کو په دې ایک ورډ پروګرام کې هغه په ورډ کې نشته د ځان یو نوی خبره اضافه کول غواړم د دې سم مسلو د پاره به مایکروز استعمالې لکه څه په تاسو اگزامپل د ستر کما اکسل کې ورې دي پریکټیکل اگزامپل ډیر دي لکه تاسو سولې کې دلته ایکوال سم دا سم یو فنکشن دی کله چې دوه ویلو سره جمع کو
نو مطلب دا کړي کې واده دوری کې مده بل سره ودا جمع کی خدا دې فنکشن په واسطه باندې جمع کی چاغي تاسو وي سم او که چیرته مثال زوري کوم ایکول داروال ما تقسیم کما پدی باندې دې تقسیم لپاره فنکشن نشته نو ته چې اوس کله دا فنکشن جوړي نو د دې مسلې لپاره یوازې نه تک طریقې شي استعمالېږي موږ سره نو دلته دا خبرې موږ یوز کوو په ورډ کې محاسبات هم نه کیږي نو دې لپاره دې د وجې نه دا یوز کیږي هم نه او دا په ډېټا بیس کې بیا زیات استعمالېږي دلته به صرف لږ کار تاسته وښایم دلته کاردارې لکه تاسو یو لیکنه بار بار کوئ لکه زه لیکم مثال زکس لیکم بیا لیکم مثال زین اسکریډو دا لیکنې زه هم دا خبرې ریکارډ کا چې آئنده کې بیا زه د دې لیکنې نه خلاص یم نو د دې ریکارډنګ لپاره به ریکارډ مایکروز باندې کلیک کوم یو شارټکټ به دې ته جوړ کړم مثال الټ زیډ اوس ته لیکنه ولیکه که دا لیکنه شوه دا لیکنه ما وکړه بیا لیکم مثال کمپیوټر ساینس ډیپارټمنټ کېدای شي ولیکنه ته په ریکارډ کې نه راولې نو بیا به راشي فاسټ ریکارډ باندې بکلی سټاپ ریکارډ نه کومه لیکنه نه راولې مثال ما ولیکل مایکروسافټ ورډ نوټس دا نه راولې باقی نور لیکنه راولې او نو راشي بیرته ریزوم ریکارډر باندې ولیکه مثال فار ایگزامپل ټیسټ اے ڈولے نم واچو لین ریکارڈ کنے رہا جو بس داوش داغی نورس تب راش دا ریکارڈ بس سٹاف کو نو ما دا دیر پارا شارکٹ جوڑ کرے ہو پا ہر ڈاکومنٹ کی چھ آلٹ زی ٹو ایما دا زکس دا لکھنے برا راش نیوی ڈاکومنٹ کیوں درے گا آلٹ زی پدې کې هغه مایکروسافټ ورډ نوټس کې نه دراغلي چې هغه وخت کې موږ هغه ریکارډ څنګه کړو فاس کړو نو مطلب دا دی چې تاسو مایکروس استعمالوي دا څه مسلو د پاره استعمالولای شو باقي که ته مثال لا خبره نه غواړي چې به آینده کې استعمال کړا شارټکټ ویو مایکروس تراشم ډیریکټ مایکرو باندې کلیک کړئ یس کپ اوس الټ زیډ په بدې کې کار نو وی اس کی دونه خاص خبرې نه وی ځکه مې تاسو ته دا تشریح تر دې چې پر څه مسله شته راځو فایل فایل کې څه تاسو ته یو څو خبرې تشریح کوم اولنۍ خبره پدې کې دا اگر پروټیکټ ډاکومنټ موږ دوه قسمه ریسټریکشن په ډاکومنټ باندې لګولې شو پرون میں ویلی ہو یو قسم ریسٹرکشن داری پدی ڈاکومنٹ کی بسوک تغیرات وغیرہ نشی راوستے لستل بے کویش ناغیر پر ما تایس تا ریسٹرکٹ ایڈیٹنگ ویلی ہو او یا بدی فائل تراسو او پدیزی کی با ریسٹرکٹ ایڈیٹنگ مانے کلک کو دوارے وقت خبر آتا او دا ٹک مارک بلا گو بیا بلی آگے نو رستا بدی کلک کو نو بیا بزو تا پاسورڈ ورکو ما دا به وکړي کوم دي کې به تګرات څوک نشي راوست سټاپ پروټیکشن باندې چې پاسورډ درته نه ایز دته هغه پر نشي کولی یو قسم دا بل دا کې را فایل ز سیو کوم پر سټاپ باندې او به په دې باندې یو پاسورډ ولګوم لکه دا دې پاسورډ شي او آینده کې دا فایل مونږه خلاصو نو دی به د خلاصول سره مان پاسورډ غواړي یعنی موږ نشو کولای چې بغیر د پاسورډ دې ته داخل شو یو قسم ریسټریکشن موږ سره دا دویم دا پدې کې دا هغه خبرې وایم چې کوم یوز کیږي پدې کې غنورې آپشن هم شته ریسټریکټ اکسس دی ودا د نتورکینګ په دغه باندې موږ استعمالولی شو دلته دې لپاره یوز کولی نه شو چیک فور ایشوز
अवलने ऑप्शन दी इंस्पेक्ट डॉक्यूमेंट इंस्पेक्ट डॉक्यूमेंट नो दुने यूजफुल खबर ने रखा हेडर की लिखने से कम लगा मौलिकल वेलकम टू जिक्स आगे लिखने चाहिए बाहर शिकल बने दी लगा फॉर एग्जांपल वाटरमार्क तरार मदा वाटरमार्क दाम द से हाइड होन दी लिखा ना इन डिसेबल शिकल की दी जो इम आगे डिसेबल लिखने दे दे वर्ड ना खत्म है क्यों चार जिकी तो दीर पर बता से इंस्पेक्ट बने क्लिक के दावे यस और दावे इंस्पेक्ट राश रिमूव रिमूव नूर से शुरू ना हेडर हम खत्म शो आगा पटर मार नो द डिसेबल लिखे नहीं द खत्म हो रहे तो पर भी आते देने से पादा को चेक एक्सेसिबिलिटी से तो दा अस्तन के लिए पर यूज की गई लगा अक्सर वक्त सी लगे तासु यो स्पेस इजा पावर कई या अगर तो आड़ो हुरु प्राशी दस मसाले द पार दे यूज को मंगा अगर मैं ताई स्टेबल हूँ कि ताई स्टेट चीन द रिव्यू की मंग सरा दाहो बना फेस ते पापेस दो रश्वारस किस्तां दल दे उली के न माउली के न माउली के लिजिया बेम स्पेस ज्यादा एनस्टिट्यूट बेम स्पेस ज्यादा रखूँ ऑफ कंप्यूटर साइंस दी जुमले किस गलती दा राश पर ही मैंने क्लिक कर दी को स्पिनिंग मिस्टेक नहीं सी दी वो स्पेस तेरे वाले करे या उदास स्पेस ज्यादा अबल दागे ना अलावा दास पीस तो सलरिश करेक्टर स्पेस दिल तवर करे दो दूविश करेक्टर स्पेस दो दाज के रखा तम के क्लिक कर तब मातोई नो एक्सेसिबिलिटी इशू द टिक मार्क चले गिदे दी मतलब दे चिस्ता पर डॉक्यूमेंट के समसला यौदा अबल बकिचे दी बल बकीरी चेक कंपैटिबिलिटी लगा ऑफिस 2003 ना वाला वर्ड 2003 ना तर 2010 उस मात 2000 स्वयं इंस्टॉल करे दे दियार लस को 2015 में इंस्टॉल को नबे वधी लिस्ट के 2000 दियार लस संभाल यदि मतलब दारे वह दसिक कमियो कमांड पर ये वर्ड प्रोग्राम किस्ता चाहे पर ऑफिस 2003 की हो पर 2000 के कारण या पर 2000 की पर 2010 के कारण अब यह पर 2010 की पर 2010 के कारण अब यह पर ये टूल की पर 2010 के कारण दस कम कमांड था ना अगर दस रूप प्रोग्राम में टूल कमांड ने पर ये नए की कार की और आदल तभी हो कर कला यो सो मुश्किल रामांस तो शिवे कारण ना आग कमांड ने लेस पर इसी के गोरे तास ना बेबत्ता से अगर टूल यो यो क्लिक कोई और टेक मार्क पर लगे हो के कोई व्यापार कार की नो उस पर आलगोर दी तो टिक मार के लगी दी मतलब दारे चिदास के मखबर अनिश तब दे वोरट की शागा पर जड़ो आप इस सुनो कि वे उदल तनी आया दल तकार में दारे दी मसले द पारे उसकी हो बदे कि रामने जोरजन दारे रे मोहिम खबर दा जब ताईस ने सुई मां लगे वोरट फाइल दे दा मारन को जब दावल दाजड़ा खबर खत्म कर बदे की गोरी वर्ड फाइल जमानन करो लिखने में मुकरा मिसाल दीज कि लिखने में मुकरा माउली कल अफगानिस्तान दालिकने शो जमा होयो द मिया मिसाल बर्क लाडो या जमुन कंप्यूटर के चार्ज बिल्कुल खत्म शो द फाइल क्लोज शो साइप न शो डोंट साइप शो उस से वो कंबिया लिखना होता कता किताब लिखले उसे अपकड़े दिनी भी आवश्यक न दुबारा ना वस्तुल लग पारे चाहा बिल्कुल तासे अपकड़े ने याद सी चियो किताब दे लिखले नीम से पियो नीम दे बीखी से अपकड़े ने न दागे दुबारा ना वस्तुल लग पारे बराजी इन्फो ता रिकवर माने पर क्लिक की दारे कर आगा फाइल ने जिस सेव की गिना आगा वटूर दल तराजी अंदा हो करना अवर वे सेव करा हसई रे डिस्टर्ब ने वैसे तो मखकी में फाइल दे दी अपने मन से बेरा शिव्यू तो एडिट
ناغه فایل چې موږ نری سیو کړی هغه فایل چې ته کتلې شو روز میں بلو کمپیوٹر دے بول کے لس رجو روز تیم راوست لیش سچی نا گورا ما تاسپو جو شو مطلب بانے کم زی یو فائل خلاسو ما نوے فائل دے او دے کمی لکڑا وکڑا بلکل میں سیپ نکڑے دون سیپ وہ سنگ دلتا داتا گوری دا خطا سیب بھی خکڑا نا یوزی کم دیدی کم دیز کی چھے دو دا غالی کنے چھتا سیب پڑی نا دا بیرتا تا اس طریقہ ورکی راشے دا لکنے دوبارہ بھی طریقہ ورکی اول بھائی سیب کی ڈسکاپ بانے اگر نورستا وراشی ویو تا ایڈیٹ ان سیب فائل در پارا دا افشن یوز کی دا دا ومن سرا پنیو کو پئے گئے نا اوپن مانے پئے گئے پر یہ اوپن کی یہ خبر دا دا منگے یہ خبر پدی وینڈوز کی کڑی ورتا اس تے کیا دے شی ون ڈرائیو ا ڈیٹا چ دے انٹرنیٹ پر صفہ سٹور کی ندی کتا سر کے اگے کی ڈیٹا ہی دا کدا سکائی ڈرائیو راگنے سکائی ڈرائیو ون ڈرائیو یو خبر دا تب آگا اخپل اکاؤنٹ تا سائن این شین او داغین با ورڈ فائل دلتا اوپن او کام دا کمپیوٹر نے رالی براوز ہمشتا ڈسکٹاپ ہمشتا سشتا او سیپ او سیپ آس در منس فرق شتا کنا سو فرق دی یو فائل تا پیونم سیپ کینو بس دیر پار سیپ دا فائل دی زغان دا سیب کم پیونم باندی نو سیب بانے کلک کا براوز تراشی ریسٹاپ دیدہ منو مور کو اے اس پوری دوبارہ سے نشم کولے چی دا سیب دلاری دیتا بل نو مور یا مثال کتب دکی لکنے اضافہ کی دا غا اضافہ لکنے تا کولے شی سیب کی غپام آغا اے والا نو کی او دی شرکت کنٹرول ایس دے او سیب آس سے کار کئی دیدی کار دائی چاند ہے یو فائل پر زر نمونم سیب کولیش او دیدی شرکت شیرے ایف دولس دا سیب آس شرکت ایف دولس دیو دا سیب شرکت ایف دولس سر و بار بار سیب آز رائی پرنٹ والا خبر دیر زوری دا یو ڈاکومنٹ دیتا دیر لکنے کڑی دا اس منگوارو چھ دا پرنٹ کو نو پرنٹ مانے بس کلک کے ماما توی پرنٹ پا پرنٹ کی ترٹول لومنانے خبر چھ دا آگا دا پرنٹر دا کچیر دا پرنٹر دا سر نئی نو بیا کو مشکل دا چھ پرنٹ ہوتے حکم مارل پرنٹر تاسیت ساتی ہر یو پرنٹر چھ دا کمپیوٹر سر کنک کو نو دا آگی پرنٹر با اول سافٹویئر پا دی کمپیوٹر کی نسٹال ہوئے بے با آغین اورس تا پدی لیس کی بد آغین امراضی لیکن مثال یو دا پرنٹر دے سن ٹو ان نوٹ نو تو چیار جی کی سن ٹو ان نوٹ پرنٹر کرنے کے مذہب پہ پرنٹ کا والے شو وہ دس انیشم کے والے شو پرنٹر ایچ پی لیزر بل پرنٹر بھی اوز ما انتخاب کرے دائی ہر یو پرنٹر چھ ماتر بدل یا آغین پارا بزان تزان تصاب کرے نسکانے ہر یو پرنٹر تا بزان تا زان تا صافتے رہا کم پرنٹر چی نم لوری داگے پا مغی نم مانی صافتے رہا می انٹرنیٹ نیم راکستے شورتا ہو سیڈی کی ملاوی گرز کی نو چکل آگا پرنٹر انسٹال کی بیا بیدل تا لیس کے انتخاب کی چار یو بانل پرنٹر بھی نو ما توی وی تا سر طولی دیر لس ورکی دی طولی ورکی پرنٹ کی کنا یو سلیکشن نیوارس تو مثال پکت دا پرنٹ کیل نو کہ پکت دا پرنٹ کیل نو بے بدی پزیہ بانے پرنٹ سلیکشن وان دا خل دا خیلی ٹول پرنٹ بصرف ام آگا لگے لکنے کی او پرنٹ کرن پی نو مطلب داری کہ مثال سے پہارا ورکی کی ولارم پا
فقط امغه ورقه پرنٹ کوا مثال سلورم ورقه کیولا نم سلورم او پرنٹ او کسٹم پرنٹ کی دا مسئلہ دا چنان دی منتدا اپشن دا کی پیج زسوائی ما زوی ما تا ورقه پرنٹ کول پکار دی خود اولی ورقه نوالا ماینس ترومی ورقه پوری نور افا ما پرنٹ اباسا دا اولی ورقی نے ترومی ورقی پوری بدی پرنٹ کی باقی نوری بدی نے پرنٹ کی یا مثال دومی ورقی نوالا مائنس تر دیر لسم پوری دا شاعت ورقی بنا پرنٹ کی یا لسم پوری منس کی دری ورقی و پرنٹ کی دسی مردو ویلے شو چی اولا ورقا کاما وم ورقا کاما دیر لسم ورقا نامشخص ورقی و بے پرنٹ کی کامی مطلب دے چھا ماغا کمی ورکی ایڈرس دور کڑے ماغا ورکی بدے پرنٹ دسی مورد ویلیشی چھا والی ورکی نوالا تر ہومی ورکی پوری بے آگے نروس تا کاما دیر لسم ورکا کاما دو لسم ورکا بس دا والی نا تر ہومی پوری مپرنٹ شیو دیر لسم و دو لسم ورکا دا سی مورد ویلیشو نو کاما و دا مینس تر منس فرق دارے چھ مینس مینس د کم نچ دی واغس تو تره بل پر بټولی برند کی یو د کامی مطلب چې ما مشخص سوره کې بدی څنګه کوي پرین ون سایډ او پرین بوث سایډ یو ورک به دیو مها پرین شي کدو مها پرین ون سایډ مینز یو مها او پرین بوث سایډ مینز دو مها خو ک پرینټر تای سره دو مها پرینټر نه دو مها پرینټ انچ کې غزان ته پرینټری کله چې هغه پرنټر د سری یو استا په کاری چې دوه مهاري پرنټ شي نو بیا بتل د راین کا دی کله عام پرنټر د پاره به صرف وان سایډ چې هغه دوه مهاري پرنټ نشي کولای هغه د پاره به وان سایډ بلکې کزوې مې ډیر له سوره کې دای او چپټر دی او دا لس نه پر د پاره پرنټ کوم نو سوره کې به باسم دیوی ورکه نه آفرین لس ورکی بو باس لس نپرو تا دیر لس ورکی چپٹر پرنٹ کو نو لس ورکی بو باس یعنی ہاری ورکی نبا لس ورکی بو باس نو طول بلس چپٹر برابر شی لس ورکی بدی وی ورکی نوز بیابا دویم ورکی نلس بیابا دریم ورکی نلس خدا وی پا کم شکل بو باس کالیڈیڈ اور آن کالیڈیڈ کالیڈیڈ دیتا وی چاول با دیر لس ورکی پرنٹ شی طولی یعنی یو چپٹر به پرنٹ شي بیا به د سره دیر لس نورې پرنٹ شي بیا به د سره دیر لس نورې داسې منظم هم راځي که نه تر څو پورې چې څو چپټر نه برابر شوي خو که ان کلیډیډ والی دي مطلب دا دی چې اول به لس ورکې د اولې ورکې نو بیا به لس ورکې دا چې بیا ټولې راړي او ځای کې سره دا ډېره مشکله ده نو کوشش کوي تاسو کوم یو انتخاب کړی کې کلیډیډ دا ورکه باید لینډسکیپ پرنٹ شي او که پورټریټ دا مخسته شو او کوم ماډل ورکه دام ډېر ضروري وره خبره ده دا خو باید هغه څه کتاب چې لیکي هغه وخت کې باید پیژلې ورکې تاسو انتخاب کړي چې لیټر وره کوي که فوري که دری هغه وخت کې به تاسو انتخاب وکړي نور دي کې تاسو تغیرات مرا ولی ځکه دا ما په پیژلې ورکې ویلو چې مارجن باید نارمل وسات ون پیج پر شیټ او ټو پیج پر شیټ نه مطلب دا دی چې یو ورکه په یو ورکه کې نه دوه ورکه په یو ورکه کې که سلور ورکه په یو ورکه کې او که شپږ ورکې دی په یو ورکه کې او که شپاړس ورکې دی په یو ورکه کې ون پیج به دی پوه نه شو نه هغه بېله خبره ده هغه به بیا د سایز مطابق خبره د برازي بجلی ورته پیج سیٹ اپ تبرازی پیپر کی بتخ پل اندازہ ہوتا ہے لیکن گوری دا دی ورکی اندازہ خود دی ویت معلوم دی چگا آتا شہر سور اس دا ایفور ورکی لگن لیٹر ورکی دازوی میرا پدری سلور برد ہوئی شد نیول اس تقسیمی سلور کئی سور آزی نیول اس تقسیمی سلور دو اشاره پنځه
دلته وته 2.15 ولیکي څو ولیکو نو دی مطلب دی چې دا یې څلورمه برخه شو دی ورکی دی فور ورکی څلورمه برخه شو نو دی کې چې کومه لیکنه تا کړې و د نقل لپاره او تا نقل کولو هغه دا څه شلو هغه بیا ته خپله جوړې چې دا ته پرنټ کړې نو دا به پاور آیا فور ورکی پرنټ کړې دا ونه ځای به نیسي خلاص وزګوره دا څو ورکی دي پنځه دا پنځه ورکی دي او دلته پنځه ورکی داسې دي چې اصلن درې ورکی په یو ورکی کې راغلي فور ورکی درې ورکی په یو ورکی کې راغلي دا مطلب تو جدا انتخاب کې ا دې مطلب دا دی دا د دې لپاره نه استعمالېږي وړو ورکو لپاره دا مثال دوه ورکې دي زویم د دوه ورکو لیکنه په یو و دوه ورکو لیکنه راواله په یو ورکې پرنټ کړو دا به انتقال دلته پریکټیکل نشو کې او پرنټ آوټ به دې رسی چې د دوه ورکو لیکنه په یو ورکې کې پرنټ ځان سټیک سوړ کې کوي کنه په لا برابرۍ او دې سمته مو کوي چې انوم د سمته کوي چې پرنټ کړو Only one page print, one page. So that's among the print related option the task system. So much skill study is a pretty. Bas for me, say that. Next class, inshallah, we'll have a look.